کې په کوهار ټول باندې دغه ځای پیدا کړ، یو ولس کلاله باندې کور ساز کړ. ابتدایي ژوند یې په نیشنل عوامي پارټۍ کې تېر کړی و. په شپږ پنځوس کې دا پارټي جوړه شوه. که څوک د تاریخ لوستونکي زه معافي غواړم، دلته په سټیج ډېر قدرمن مشران ایمن بنګش د جلسې صدر، د عوامي ورکر پارټۍ ډېر قدرمن انیتالله یاسر انجینیر صاحب راغی، نور ملګري افتخار دي ټول دلته پلیمولاتی موجود دي، د مزدور کسان ګروپ د این پي د قومي وطن پارټۍ او د ټولو ګوندونو د مشرانو ډېره مننه کوم چې د افضل بنګش اته دیرشم کلي ته په داسې یو وخت کې سخت حالت کې دلته د میرې ته رانه ګوکو مزدور کسان تحریک دلته په وادی پیښور کې درې ځل پیدا شوي. 1908 کې دلته تحریک پیدا شو او بیا د غلډیر کسان تحریک پیدا شو، بیا چې کوم دی په اویایم کلونو کې دا تحریک را پیدا شو. عبدالرحیم پوپلزی چې په قاسم علي خان جومات کې خښ دی، دا زمونږ د دې تحریک مشر و. دغسې کاکاجي صنوبر حسین مومن، ماستر شیرعلي، لالا عباد خان، دغسې دا د خزانې میل څه زمونږ یو لالا و، دغسې په ورسک کې زمونږ احمد بابا و، قادر خان لالا و، د بن د کواټ ګل ایوب سیفي و، دغسې مشهور د کواټ شاعر هغه زمونږ ملګری و، قلندر مومن زمونږ ملګری و، دغسې نور په دې وادیه پېښور کې شیرعلي باچا کورنۍ، دغسې د مولوي صادق کورنۍ د پلی شیرخانۍ، داسې نور ډېر. او دا وختي ذکر اجمل خان وکړو، دې ته په تفصیل لیکل غواړي زمونږ ګیله پیدا شي. زما یو کمزوری وچ کلکه پلار و، او هغه په دیارلسو تین سودوګانو کې او ټول عمر یې په قلاګانو جیلونو او مخلوطیا کې تېر کړی و. تا بنا نومونه واخېسته، تا د شیخ محمد براف نوم وانخېست. نو د سړي ګیله خامخا پیدا کېږي په دې کې. بل دې ځوان وویلې دا څه نومېږي، دا آصف ویل، زه دله دوه کناله در کوم که درې کناله. په هغه دوو مرلو نه بنګس صاحب تاسو وتښتو، نو لا چې په درې کناله به د ده بیا کور تالا کوئ، د یې ملک څه به ورسره کوئ. چې هغه د یو رښتونی سیاسي ورکر په صفات دا منډې تړلې ووهلې. هغه ورځ ماښام د کیکې ولاړ و، د دوی د غټې غټې پلیکسونه مو کاته، ما ورته بلا دواګانې وکړې. دا دو کلي کې لګولي، مندړۍ کې لګولي، د ارچن په بنګله کې لګولي، غاړه هم خلاصه کړې ده. اوس بای نور پټي نشته چې مونږ سره ګینې په خانونو کې د ځمکو کارخانه ده، او زه تاسو نه پټي جوړوم او مطلب دارې درکوم. ځمکې خو تاسو ټولې قلاګانې کړې، او د یو یو کسان ولس ولس بچي دي چې د امریکې او روس نه ځمکه وغواړو هم ستاسو کورونو ته نه رسي. اوس په دې وطن کې دا کیس بدل شوی په دې دی چې په خوا به مونږ دا ګڼل ګڼي چې ظلم خان کوي. ځمکې په اتلس سوه اویا کې اول بندوبست پیرنګي وکړ. زمونږ د دې موجوده وزیرانه نیکله سردار نورنګ له د سیکانو خلاف په اتلس سوه اووه اته کې یو اخري جګړه وه چې د پنجاب قبضه پیرنګیانو ته بدلېږي. نو بیا د هغې کې دې نورنګ خان د پیرنګیانو ملګرتیا وکړه، او شپږویشت زره ایکړه ځمکه په دوی پسې ولیکلې شوه. تاسې ته باید نیتالله خان ګنډه پوره ویاد شي. نور
زمون پکې وملګری وکړه واز ګنډپور تنګي کې جلسه وکړه چې په لاره ته ویل دا تندر ووهه ما نوم ټول عمر تندر ووهي موږ چې ته په خپل قدرتي مرګ مړ نه شو، یا د لوږې نه مرو یا د مسافرۍ د لاسه مرو. دې وطن کې دلته جاګیرداري انګریز او مغول جوړه کړې، مغولي دور کې او په انګریزي دور کې. دویم بندوبست 1906 ونوي کې د ځمکو پیمایش، او بیا اخري بندوبست په 1906 کې دلته وشو، خانۍ په وجود کې رالي. دا تاسو وایي سرمایدار، دلته سرمایداري نشته. دا ټک د پوره پورې ماته یوه کارخانه وخی، داسې د ویرو پورې ماته یوه کارخانه وخی. اساس پیسې خو زموږ د علاقه کې د هلکانو په عربو کې ماتې بوړې پیدا کړلې. ابورس کراچۍ کې یو مړه مړ وویل څو پیسې دي په بینکونو کې؟ ویل 15 او څلور دېرش کروڑه او 3 لکه او 1 اوه سلویښت روپۍ دي. ویل پروس کال یې قرباني نه وه کړې چې څه اچسې ما پیسې راسره نشته. سرمایدار تنګې ته وایي، دلته نه وایي. اوس ستا قومي مسله، طبقاتي مسله، ستا قومي مسله شوه. ستا د وطن ګیس، تیل، اوبه، بجلۍ دا پنجاب نیولي. د دې امریکي سامرات هم نور قرار شي، د خدای خاطر وکړي. امریکي سامرات په غټو کیسو کې کارونه او لانجې کوي. دلته خو ته پنجاب نیولې، ستا ګیس یې نیولې، تیل یې نیولې. هغه پنجاب په هر چیز دا هغه مخې د پلاستیک بوټان او چپلې په پیسو راځي. ستا اوبه اچولې پنجاب ته، دا تومسا ده، دا جناب بیرځې، دا چشمه بیرځه. د پنجاب لویه زمینداري چې کومه دی، دا د پښتون افغان په اوبو ده. اوبه د دې مخې هسې ځي او د هغه مخې بیا بوس په پیسو راځي. اوس ستا کیس بدل شوی، لینن د سوشیالیزم، د جرنالیزم او د دې کمونیزم خبرې کړې وې، خو آیین کې هغه یو بنیادي نقطه لیکلې وه چې کله په روس کې قومونه وغواړي چې زه به د روس شوروي اتحاد نه بېلېږم، نو هغه ته دا حق حاصل دی. د روس عمره بدماش په څلور کونجه کې نه و، 13 بمونه و، د 30 نه زیات فوجو، د دویم جنګ عظیم شپږ کاله لړۍ، د اول جنګ عظیم لړیانې دای کړې وې. بیا په افغانستان تېری وکړ او تقریبا چې په یو کم اتیا کې راغی او په شپږو اتیا کې بیا وتښتېد. د هغه نه غټ بدماش نه و، خو چې قومونه نه ورځه، هغه روس بیا په 15 بچیو کې بدل شو. ته بدمنه لږه خوکې نیم خبرو ته کوو وخت هم دی بسه مونږ باندې ټول عمر وخت کمي، د بې مطلبه لپاره، دروغو دپاره، هر څه دپاره مونږ سره وختونه دي، خو د رښتیا ویلو دپاره او د دې دپاره نه دي. نو زه خپل تفریح راختموم. اوس په دې وطن کې پښتون افغان د پنجابي استعمار د زور لاندې دی. په تېرو شلو کالو کې مونږ 8000 خلک وژل شوي، په زرګاو خلک هم ورک دي، بنا ماشومان، دغسې نور دېځې کې زمونږ د پول یو د قطرو تقسیم کوونکي جینکۍ څوک نه پرېږدي، وجني. دلته یو لویه دهشتګردي او په شا باندې یو لوی فوج د هغې ادارې لګیا دي. چونکې دا خوند هم نه کوي چې ما ته سړي خوب شا کوي، بس یې که بس نور څه ویم نه، خوب هم را به ویم. د تاریخي مزدور کسان ټولو شهیدانو ته، افضل بنګش ته، شېر علي باچا ته، قادر خان لالا ته، فرید الله لالا ته، مولوي محمد صادق ته، کاکاجي صنوبر حسین ته، ماستر شېر علي ته، احمد کاکا ته، سید محمد صدر ته، او دلته عربګل کا، سالار صاحب، جنګو بابا، او مطلب دا دبه خان کا، او شهباز خان کا، او نور بنا ډېر مشران، سیفور رحمان نه، عبدالحسن نه، نور دې ټولو ته خراج تحسین پیش کوم چې د یو تاریخي تحریک برخه و. او نن تاسې پکار دا ده چې د مزدور کسان تحریک خلک
میرالم شال را دیر قربانی کلی دا آزغان را را گپور را را دی کدیر امرونه تیمار او سنونه ایری گی زم شوگر زده ما بیا کن را کن را را خپل نوم امیر شی بیا پسی کوشش کن چه پیدای کن رو با حق که منگا فرو شهیدانو تا قهرمانانو تا خپل ورکرانو مشرانو تا خراج تیسین پیش کو دا قیامت دورت پوری با دا پختون افغان با تاریخ کی جوندی تاریخ کی دا قهرمانان ستار لانا نوم بانا هیر شو دا اول سرنا بی دا دو تا زیارت گل لانا نوم بانا هیر شو بی دا اول وقت نزمان دا سن ارتالیس تاریخ دیتا بے اشنگر کسان تحریک او جخ پاچی بینا او بے خلق و قدور دا دی زینا وشورن او دا زمانگا دا تحریک دیر ستر قهرمانان پانوانان خازی اسے خازی انوار ایڈوکے نور دیر بلا خلق شماس خان دا کول زمان گلت احمد علی کا چکم قربانی ورکلی پاتش پیتا کی اگر بیئے اوکرنا پر اشیخ کلی کلی دے کو چارمان کی لگتا دادنا وگئی موجودا خانان چیزی میں نیکان سنیٹران گورنران کی گی دیکھ پروان دی گیرو دولو تخراج تیسین دا پی ٹی ایم دا خانا پیشتو غسیو لوی قومی پرا جوڑا شوی دا دا اکتوبر نفس او پاگی که با تاسو خپل شمولیات دا مشتابو پا دا غیصاب زتاسو تا دیر پاچزانه سوان کوم چه دا یو ملی لخکر برخه شی دا یو قومی تحریک برخه شی زمان وطن دا پینزه سلویخ مدانیاتو خزانی دی دا مخه مخدرناو تاسو تا دکانو برونه کاری دی که یورینیم دی پا دیار نسل کروپی دورا دی که زمرود دی پا تن کروپی دقا خم رغمه دی دا غصی دا وطن دا خزانو نرک دی دا منظور پشتین دا خواه بیگای جواب کرده و چه دا بزر بنگج بسری تا با در کلام خدا تا مصروفیات دی پرندن که دا اغی دا غطا یو درشم تاریخ بانی دا طول دنیا نا پیتیم را خوندیگی او دا پیرنگیانو نا بتا پوز کهی چه تا دا وطن دا افغانستان دا نیولیو که تا دا اندستان پاکستان دا نیولیو چه تا بی با بی خودو که انتا جناتا و بلتا والکا او دا آغا مشهور سری آغا کم چه دیورنو دا غن مسیب هم شرکت کهی او دا دیر سو نزیاد میبران هم پاگی که شرکت کهی تا سی دا خپل تحریک دا قومی تحریک برخه کهی بس پا دی نورو ولواتو خبرو کورانو کسو که من خلی بیره میرابانی کورم آباد مزدور کسان تحریک زنده باد دا طبقاتی خلق زنده باد دا دوی افضل بنگاش شرالی باچا او مشران طور زنده باد سنوبر کاکاچی زنده باد تاس دیره میرابانی کورم آباد.